سؤال داري چې یو حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم 20 درجه وی بعض کې 15 وی ولي نو داري تقریبا يعني امام ابن حجر رحم الله يوازي داري يولس جوابات رانه کړکړي د علماو او بعضو ديار لز ذکر کړی دي او بعضو دري ذکر کړی دي هو ټول چې راجمه کینو خلاصه دادا چې په اول کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبر ورکو چې 15 چند ثواب وته ډیر ملایوي بیا الله رب العزت هغه ته وحي وکړ او د الله فضل او رحم نورم زیات شو په دغه خلکو باندې نو خبر یې 20 درجې ته کړه او د الله شریعت ته چې الله څه کوي څوک دغه نه تپوس ونیشي کوله مخکې 15 چند ثواب هغه بیا 20 چنده شو بعض علماو ډېر ښکلی جواب کړی دی ډېر مزیدار هغوی دا جواب کړی دی چې دا جمعې ته چې منزل راځي که نه دا ټول یو شان نه وي دوی کې فرق وي ټول یو شان نه وي په مونځ کولو کې ټول یو شان نه وي په خشوع په عاجزۍ کې ټول یو شان نه وي په منزه باندې په پوهېدو کې ټول یو شان خو نه وي که نه نو کم چې پکې غوره دي هغوی ته 20 چنده ثواب ملاویږي او د نورو ته 15 چنده ملاویږي او دا ډېر ښکلی جواب دی ځکه چې ټول چې په جومات کې ولاړ دي دا یو شان نه دي که چا دا ووایي چې جومات کې چې څومره خلک ولاړ دي ټول یو شان دي نو دا لویه د جهالت خبره ده لویه د جهالت چې جومات کې چې څومره ولاړ دي ټول یو شان دي نه دو کسان ولاړ دي یو ځای په جومات کې په یو جمع کې د دې یو توجه الله ته د دې سي لکه الله ته چې ګوري او سوچ په منځ کې دی هغه بل حساب کتاب کوي د بچو سوچ دی اوس په د منځ نه بعد چېرته ځي یو کس ورته انتظار کوي چې دا منظر ختم شوی او بس زه ووتی او ته څه وایي دواړه یو شان دي ته دې ته وګوره چې ظاهره کې دا یو ځای ولاړ دي ظاهره کې یو ځای ولاړ دي خو دوی کې د ځمکې او د اسمان فرق دی نو دا کم چې په منځ کې توجه برابر ده دلته الله ثواب هم ډېر ورکوي کنه نو دا 20 درجې ثواب ویل دغه قسمه خلکو دپاره دی د 15 چنده ثواب دا بیا د نورو عامو خلکو دپاره دی او دا ما چیرته دا اولنی کوم جواب ذکر کړو دغه هم واضح و چې اوله کې الله 15 ذکر کړو پیغمبر ته 15 وی بیا ورته وروسته ویش وی او د الله فضل دی چې الله یې څومره ډېری او د دویم جواب هم بیا ډېر غوره جواب دی چې مونځ کوونکي په جومات کې دا ټول یو شان نه دي ښه دلته یو مسله وي ملایک د ده دپاره دعاګانې غواړي او دا کم ملایک دي چې د ده دپاره دعاګانې غواړي نو بعضو علماو دا خبره ذکر کړې ده والله اعلم وی دا هغه ملایک دي چې الله د دې انسان په ساتنه باندې یعنی هغوی ته امر کړی دی د انسان نه مخکې وروستو ملایک قرآن کې دا خبره ذکر شوې او دسم کیدای شي چې له نور ملایک الغرض دلته دی چې حدیث کې دا راغلي چې ملایک دعا غواړي د دسې قسمه انسان دپاره